ولسمشر ته د منصوب مکتوب په سپارښتنه د خلیل الله فروزي خوشی کېدل. له ښځو سره د تاوتریخوالي 8% زیاتېدل. او د ترکیې لخوا د روسۍ جنګي الوتکې نسکورولو پراخ غبرګونونه پارولي. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د 1404 نوي کال د لندې میاشتې څلورمه نیټه ده چې د روان میلادي کال د نومبر له 15مې نیټې سره سمون لري. له زندان نه د خلیل الله فروزي د خوشی کولو په قضیه کې ولسمشر غني هم په لاس لرلو تورن شو. د مسؤلو ارګانونو څرګندونې ښیي چې فروزي ولسمشر ته د منصوب مکتوب په سپارښتنه له بګرام زندان څخه کابل ته انتقال شوی او د ناروغۍ د علاج په بهانه له روغتون نه ایستل شوی او وروسته ورسره د خرګوټې تړون لاسلیک شوی. مشرانو جرګه له ولسمشره غواړي چې د دې لیک د تصدیق په تړاو سپیناوی وکړي او ژر تر ژره له زندان نه د فروزي له خوشی کوونکو عاملینو سره قانوني چلند وکړي. له زندانه د کابل بانک د دیوالي کولو لوی عامل او د دې بانک لوی پوروړي خلیل الله فروزي د خوشی کولو په تړاو حقیقت موندل ورځ تر بلې پیچلې کیږي. له خلیل الله فروزي سره د خارګوټي د تړون په لاسلیک پسې سمدستي په عامه کچه غبرګونونو زور واخیست او ولسمشرۍ ماڼۍ په دې تړاو د حقوقي مشاور دنده وځنډوله او له نوموړي سره د ښار جوړونې وزارت تړون یې لغوه کړ. دلته د مشرانو جرګې د شکایتونو اورېدو کمیسون ته د ټولو اړوندو ارګانونو مسؤلین ورغوښتل شوي څو په دې تړاو سپیناوی وکړي چې نوموړی چا او په څه ډول له زندانه وویست. په دې قضیه کې د پړېګو ته پخه حکومتولۍ کې د ولسمشر ځانګړي استازي احمد ضیا مسعود ته هم نیول کیږي او آن ویل کیږي د نوموړي په ځانګړې مداخلې فروزي له زندانه خوشې شوی. خو دلته د احمد ضیا مسعود استازی وایي نوموړی د قانوني معلوماتو نه لرلو له وجې هغه ورځ د خارګوټي د تړون په غونډه کې برخه اخیستې وه. د دې موضوع یو اړخ د ښار جوړونې وزارت دی. د ښار جوړونې په وزیر له دې وجې انتقادونه دي چې نوموړي ولې او په کوم دلیل د دریو محکمو له لورې له یو ثابت شوي مجرم سره د ښار جوړونې تړون لاسلیک کړی دی. ببین ما فعالیت ما مطابق قانون بوده. اگر دیگرا دخیل در قضیه مخالف قانون عمل کرده ما کار ندارم. ما از آدرس تفاهم نامه که وزارت شهرسازی امضا کرده دفاع میکنم. ما دیگرا را کار ندارم. او آدم که او را رها کرده او مسئولیت خودش است. من نه عضو نهادهای عدلی و قضایی افغانستان هستم. مسئولیت ما حل مشکل بی سرپناهی مردم افغانستان است. به ما محکمه نوشته کرده، به ما از روی قانونی به ما محکمه نوشته کرده، به ما محکمه نوشته کرده که اینی زمین از یه آدم است. اجازه بده اینی قبال است. اوس پختنه داده چې خلیل الله فروزي له بګرام زندان اولی او پس ډول خوش شو. د بګرام زندان عمومي رئیس وایي د ملي امنیت له لوري دوی ته پاستول شوی مکتوب کې ولسمشر ته منصوب شوی حکم په اساس دوی له بګرام زندانه کابل ته د نوموړي انتقال ته زمینه برابره کړې. په دې خاطر چې د رئیس حبی جمهور همر ما ته هغو تصدیق کړی دی. دا رئیس حبی جمهور ده نو هغه د ادارې چیرې او د هغو تر منځ باندې تاسو که مکتوب ووایئ په هغه کې نوشته کړي چې په امر د رئیس حبی جمهور تاسو مطالعه کړی شئ. زه په هیچ هم هغه نه کوم په دې خاطر که رښتیا وایي که دروغ وایي. تر دې ټولو څرګندونو وروسته د مشرانو جرګې د شکایتونو اورېدو کمیسون له ولسمشر غني څخه هم وغوښتل چې نوموړي ته د منصوب شوي مکتوب او لیک په تړاو د سپیناوی وکړي. شفافیت خود رئیس جمهور برای ما اعلان بکنه که یا چرا کار کرده و یا اداره چرا سوء استفاده کرده. یک خط برای ما نشان داد که ممکن یک بچی 5 و 6 خط نداشته باشه. اونا را گفته که خط رئیس جمهور است.
این فیصله کمیسیون است و این موضوع را ما بازم برشان به شما دوستای مطبوعاتی کمیسیون اسلامی شکایت مشان جگا وعده داده این را ما پیگیری میکنیم، این اعلان نمیکنیم که با یک دو نفری ریسفید ما و شما بزرگوار اونا محول شده و ما بشینیم تا که وقت موضوع معلوم نشود. حسم وکړه چې د دې مکتوب په تړاو د ولسمشرۍ ماڼۍ نظر هم واخلو، خو له پرله پسې اړیکو سره سره بریالی نه شو. له زندانه د خلیل الله فروزي د خوشي کولو قضیه داسې مهال پیچلې کیږي چې سرچینې وایي له بګرام زندانه کابل ته د فروزي د انتقال غوښتنه د کابل بانک د تصفیې مدیریت له لورې هم شوې ده. روان کال د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي کچه اووه سلنه لوړه شوې. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي له نړیوالې ورځې د لمانځنې په یوه غونډه کې وویل چې روان کال د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي 2509 پیښې ثبت شوي. بل پلو د ښځو چارو وزارت او د هیواد لومړی میرمن له عامو خلکو، دیني عالمانو او رسنیو غواړي څو د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په کمپاین کې له حکومت سره مرسته وکړي. د چهارشنبه ورځ د نومبر 15مه د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي له نړیوالې ورځې سره برابره ده. د نړۍ د نورو هیوادونو په څیر له دې ورځې په افغانستان کې هم لمانځنه کیږي. د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په موخه په جوړه شوې غونډه کې چې پخواني ولسمشر حامد کرزي او د هیواد لومړۍ میرمنې هم ګډون کړی و، د ښځو چارو وزیره له عامو خلکو، دیني عالمانو، رسنیو او نورو بنسټونو غواړي څو له حکومت سره د تاوتریخوالي د مخنیوي په کمپاین کې ګډون وکړي. ریشه های خشونت را از جامعه خود برچیده و فرهنگ صلح و آشتی را در میان مردم خود ترویج کنیم تا باشد صلح، آرامش، هماهنگی و همدیگر پذیری در جامعه های ما حکم فرما شود. زنان در اتاقای تجارت، اداره صنایع و مواصلات، قراردادهای بازرگانی و تولیدات ابتدایی سهم مشروط ندارند. زنان حتی در بازارهای دستفروشان واردات بیکیفیت و یک بار مصرف شهرودی کشور نیز سهم نیستند. فرهنگ زندگی مردم ما متاسفانه یک فرهنگ زنستیزانه در مقابل زن هاست و خود خشونت هم ارتباط مستقیم به نوع زندگی فرهنگی ما در جامعه میگیر. په همدې وخت کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې روان کال د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي په کچه کې اووه سلنه لوړوالی راغلی. د دغه کمیسیون مسؤلان وایي چې روان کال د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي 2509 پیښې ثبت شوي دي. آمار را که ما اینک در دست داریم نشان دهنده 7.32% افزایش در آمار خشونت در کشور می باشد. در طول 6 ماهی که گذشت در کشور ما آمار و مواردی که در کمیسیون به ثبت رسیده نشان دهنده 2579 مورد خشونت علیه زنان می باشد که خشونت اقتصادی 550 مورد، خشونت جنسی 183 مورد، خشونت فیزیکی 731 مورد، خشونت لفظی و روانی 900 مورد، سایر موارد خشونت 215 مورد می باشد. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي لاملونه اقتصادي ستونزې، جنسي ځورونې، فزیکي او داسې نورې ستونزې بولي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي سره له دې چې په هیواد کې د بشري حقونو نړیوال کمیسیون اعلامیې او د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي قوانینو ته درناوی نه کیږي، په ځینو مواردو کې د ښځو لپاره وضع شوو اسلامي قوانینو ته هم په کمه سترګه کتل کیږي. اعلامیه جهانی حقوق بشر و بالاتر از آن اعلامیه دفتر الهی و احکام آن ترک می شود و در بسا موارد حتی درک نمی شود. قانون منع خشونت علیه زنان که یک سند معتبر ملی و پیوند ما به ارزشگرایی در جامعه بشری است، با ذکر 22 مورد خشونت شناسایی شده و داد عدالت داده و شهروندان افغانستان را به رعایت احکام و اجرای آن فرا می خواند. ولی با دریغ در که در جامعه قانون گریز ما جدی گرفته نمی شود. عدم قاطعیت ارگانهای مجری قانون، دسترسی به عدالت زنان، این مسائل موجودات فساد، نیرومندی افراد مسلح غیر مسئول،
این مسائل هستند که مرتبط هستند با افزایش خشونت علیه زنان. سطح پایین آگاهی در مجموع، آگاهی از تعلیمات اسلامی که موقف مدلت زنان د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي له نړیوالې ورځې له پلازمینې کابل ور هاخوا په یو شمېر ولایتونو کې هم په ځانګړو مراسمو کې لمانځنه وشوه. د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د پیښو پر زیاتوالي اندېښنې داسې وخت چې روان کال د ښځو په وړاندې د نورو تاوتریخجنو پیښو تر څنګ صحرایي محکمې هم ترسره شوې دي. د ولسي جرګې لومړی مرستیال وایي ملیشي نه جوړوي بلکې د داعش ډلې پر وړاندې د ولسي پاڅون مشري کوي. ظاهر قدیر د ملي یووالي حکومت د د څرګندونو په تحریفولو تورنوي او وایي هیڅ کله یې امنیتي ځواکونه نه دي تورن کړي او نه یې هم د هغوی په وړتیاوو نیوکې کړي دي. خو د ولسي جرګې یو شمېر نور غړي بیا له ظاهر قدیر څخه غواړي چې د حکومت په وړاندې کړې ادعاوې ثابتې کړي. نامی او د هدفمند بریدونو زیادکت ولسی جرګی د خلو د نیوکو په سر کې ځای لري. خو د جرګې له دې مهمې موضوع هغه د ولسی جرګې د لومړي مرستیال څرګندونې دي چې له دې دمخه یې د امنیتي ادارو رهبري او ملي امنیت شورا له ترهګرو او په ځانګړي ډول داعش ډلې په ملاتړ تورنې کړي دي. خو دلته د جرګې غړي له ظاهر قدیر څخه غواړي څو د خپل تورونو په اړه ثبوت وړاندې کړي. د اوسه ساعته په پارلماني ګروپ کې د حاجي صاحب ظاهر سره نه یم. یوه مسله دسې بېدون د مشورې د خپلو ملګرو انډیوالانو د کومې څرګندونې کوي دا په ده پورې اړه لري. دا باید چې دی سپینې کړي د حکومت سره یې سپینې کړي. اگر ما اردوی ملي پولیس ملي امنیت ملي کشوره د ای سه ما قوس جدی دلوه هود چار ما حمایت نکردیم، لانه های تروریستی را همچنان در غرب کشور در شرق کشور با حملات خود نابود نساختیم، ما سال آینده شاهد یک فاجعه دیگری خواهد بودیم. د ولسی جرګې لومړی مرستیال وایي هیڅ کله امنیتي ادارې تورنې کړي نه دي او یوازې نیوکه په دې ادارو کې په شته ظرفیتونو ده. د ظاهر قدیر په وینا په ننګرهار ولایت کې د ملیشو جوړونې هیڅ ګام نه دی پورته کړی بلکې د ولسی پاڅون مشري کوي چې دې کار ته به تر پایه دوام ورکوي. اقایون بشمول وزیر صاحب داخله باید تفاوت میان ملیشه و خیزش مردمی را بدانند. من ملیشه نساختم بلکه مسئولیت رهبری خیزش مردمی را به دوش گرفتم. من یقین دارم که ملت رنجیده و شهید پرور افغانستان با من هم نوا هستند که چنین قضاوت و ملیشه خواندن این گونه خیزش ها و قیام ها در حق مجاهدت و شهادت این ملت جفای بزرگ است. ظاهر قدیر یو ځل بیا د ملي یووالي حکومت مشران په غیر قانوني کړنو تورنوي او وایي چې د داعش په وړاندې د ولسي پاڅون د 2000 کسانو موضوع له ولسمشر سره شریکه کړې وه خو هغه ورته هیڅ کله پاملرنه ونه کړه. در مورد این هم به توافق رسیدیم که اگر امکانات حکومتي کافی نبود مردم از اسلحه شخصي خویش استفاده نموده و اگر ضرورت بود من حاجی عبدالظاهر قدیر سلاح دست داشته خویش را جمع و اسلحه و مهمات که خریداری خواهم نمود در اختیار قیام مردمی خواهم گذاشت تا دشمنان سرکوب، دولت تقویه و مردم آرام شوند. حالا من نمیدانم که گذشته از رئیس جمهور و رهبری سکتور امنیتی چه کسی یا ارگان حکومت نمایندگی می شود که با آن ها مشوره و هماهنگی می شود. د ولسی جرګې لومړی مرستیال یو ځل بیا خبرداری ورکوي چې د حکومت د غیر مسؤلانه څرګندونو په ضد به ودرېږي او که یې غوښتنو ته څوک پام ونه کړي نو زرګونه کسان به د حکومت په وړاندې په لاریونونو راووځي. من ملیشه نه بلکې مجاهد هستم. من ملیشه نیستم. تاریخ ما معلوم است. من مجاهد هستم. بیا که حکومت د خلکو د ستونزو د حل لپاره مسؤلانه پاملرنه او اقدام ونه کړي نو د افغانستان په ټولو ولایتونو کې به مدني حرکتونه پیل شي، داسې پاسونونه چې هیڅ چا به ساری نه وي لیدلی. دا په داسې حال کې دی چې یوه ورځ د مخه د امنیتي ادارو چارواکو ظاهر قدیر په ملیشه جوړونې او د امنیتي ځواکونو په کمزوره کولو تورن کړ او له عدلي او قضایي ارګانونو یې غوښتنه وکړه چې دغه تورونه په جدي توګه تعقیب کړي. د ننګرهار قومي مشرانو او ځایي چارواکو د ظاهر قدیر د وروستیو څرګندونو د سپیناوي غوښتنه وکړه. قومي مشران او وکیلان د یوې غونډې پر مهال د افغان ځواکونو ملاتړ وکړ او په دې ولایت کې له ملیشو جوړونې سره مخالفت وښود.
اخوازی چرواکی وای د دایش او نورو وسلوالو د زپلو په برخه کې د افغان ځواکونو عملیات بریالي دي. لدایش او نورو ترګلو ډلو څخه په حکومت کې دیننه د جنو کړو د ملاتړ په تړاو د ولسی جرګې د لومړي بنسټیال ورستې چرګندونو پر خبرګونونو راپارولي. دلته په ننګرهار ولایت کې د وی غونډې پر مهال قومي مشرانو او وکیلانو له حکومت څخه غوښتنه وکړه چې د ظاهر قدیر چرګندونو سپیناوي وکړي. من د دې سپیناوالې غواړم د ولسی جرګې لومړی مرستیال هم وړکی سړی نه دی، د مقرره قوې دویم کس دی، شورای امنیت هم د مملکت په سطح کار کوي، یو لوی مقام دی. که چېرته زمونږ دا ټول نظام داعش او طالب وي، نو مونږ دا مرو په څه جنګېږو په څه؟ که شینوار یې ځان خرڅ کړی وای نو بیا نه مړ کېده او نه یې کور نه ورانېده او نه به د غازي امان الله خان خربل په دوکانو کې پراته وای در په در، او نه به پاره دروازه کې ناست وي زه بې کوره. د مامن دریلا د دایښه وو کاټونه راوړل دومره ورته چې بده باکه سوله کوي اولاد به د فامیل شماره مال راغلي، مګر د شینوارو خلک داسې قبول کړ راغله تر دې خواته. د ایله ملیشو جوړونې سره په دغه ولایت کې مخالفت وښود او له حکومت څخه غوښتنه وکړه چې مخنیوی وکړي. په همدې حال کې ځایي چارواکي وایي چې دایښ او نورې وسله والې ډلې د افغان ځواکونو لخوا ځپل شوي دي او زیات تلفات هم ورته اوښتي دي. د خپلو امکاناتو او د خپل هغه ظرفیتونه چې دې قواوو درلودل د ولس او د خلکو په همکاري سره واقعا دایښ ته ډېر مرګونې ګزارونه ورکړل. تقریبا په دغو جګړو کې دوی له اوسه نه وضعیت هغه چې د افغان ولس دښمنانو له بینه لاړه. که موږ هر یو د نظامي بخش کې غیر مسلکي مشورې ولرو، غیر مسلکي فشارونه ولرو، هغه به د مشکل دا په داسې حال کې ده چې ورځ د مخه حکومت هم د ظاهر قدیر څرګندونې په کلکه رد کړي. د ملي دفاع وزارت وایي چې په فاریاب کې د حادثې ښکار شوی هلیکوپټر د سپرلیو د خوشې کولو هڅې کوي. دغه مالدیپی هلیکوپټر د سه شنبې په ورځ د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمه کې بیړنۍ ناسته کړې او اتلس سپرلۍ طالبانو نیولې دي. د هلیکوپټر د سپرلیو د یرغمل نیونې پر مهال د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ ډزې تبادله شوې چې دوه د ملي اردو سرتیري او د مالدیپ وګړی پکې ټپیان شوي. طالبان وایي دغه هلیکوپټر د فاریاب په خواجه موسی ولسوالۍ کې په نښه کړې ده. د قانونو وزیر وایي په نامنو سیمو کې په غیر قانوني ډول کانونه استخراج کیږي. داود شاه سبا د ولسي جرګې استجوابیا غونډې ته د خبرو پر مهال وایي چې د قانونو د سترو قراردادونو د مدیریت لپاره هیڅ ډول سیستم موجود نه دی او د افغانستان قیمتي ډبرې د پاکستان په نامه نورو هیوادونو ته صادرېږي. داود شاه سبا وایي چې جنجالي قراردادونه عینک مس او د مو حوزه ده چې تر یوه کاله پورې نه عمل کیږي. د افغانستان قانونه چې قانوني استنې ته یې ډېره کمه پاملرنه شوي اوس د ترهګرو ډلو د مالی تمویل په یو مهمه سرچینه بدله شوي. په بدخشان، بغلان، لوګر، هرات، میدان وردک او یو شمیر نورو ولایتونو کې ډیری قانونه د غیر مسؤولو ډلو او وسلوالو لخوا ایستل کیږي چې د همدې اندېښنې له امله د قانونو وزیر ولسي جرګې ته استجواب شوی دی. معادن افغانستان تمامنش تاراج میشه. دیر شما حتما میدانین که تاراج است. اگر قرارداد هم میکنین اونو هم تاراج است. به خاطر از اینکه به دولت افغانستان اونا یعنی حق و رویالتی و سایر مسائل تکتانه و بعض چیزهای دیگر نمیپردازن. اگر میپردازم در او فساد است. دغه د چورو چفاول مخه څنګه ونیول شي؟ که چیرته په لرو ساحو کې نامنی وي خو دغه قاچاق خو به یې په دې پخو سرو کې ځي، په موټرو کې ځي، ولې دلته مخه نه نیول کیږي؟ میتونین که برای ما نفت گاز بیارین؟ د غیر از او اگه به این مردم تیل نبیایه از استفاده نکنه و گاز د خانه مردم نبیایه، تمام کار وزارت های معادن از اول تا امروز صفر است. و هر فردی که بالای شما فشار آورده هم باید اسمش بگیری، به خاطر که منافع ملی مملکت است و حرفای شما باید مجهول نباشه. در سه مورد مجهول حرف زدین. باور بکنید یک عامر معدن اگه مشهور میتم پس دوباره سر ما باز چنان فشار میه که ما مجبور هستیم
حداقل دمو نقطه رو نگاه بکنیم. با این رقم اصلاحات نمیآید. ما درست است که اصلاحات تغییر و تبدیل افراد و اشخاص نیست، ولی افراد و اشخاص است که سیستم ها رو مدیریت میکنند. په همدې حال کې د قانون وزیر وایي په قانون وزارت کې 303 قراردادونه شوي، خو دوی له یادو قانونو د لاسته راغلو عوایدو لپاره مدیریتي سیستم نه لري او د امنیت نشتوالی هم له هغو ستونزو بلل کیږي چې د قانونو له عوایدو یې خلک ناهیلي کړي دي. اگر امنیت در افغانستان تامین نشه بسیار دشوار است که ما بتونیم اهداف را و آرزوهایی را که مردم افغانستان از این سکتور داره او را برآورده بسازیم. مقدار تولید گاز افغانستان بر اولین بار سه چند خواهد شد. فعلا ما حدود 400,000 متر مکعب گاز در 24 ساعت تولید داریم. با فعال ساختن از این کمی لازم ما ممکن است فعال بسازیم. ما 700,000 دیگر یا 750,000 متر مکعب گاز دیگر اضافه می‌سازیم و دمی لازم دولت مذاکره هستیم با کمپانی شیشه سازی بلخ. دولت مذاکره هستیم با چالک انرژی گروپ که بیان در شبرغان یک دستگاه تولید برق ایجاد بکنن و هسته پارک انرژی افغانستان در شبرغان بگذاریم. د قانون وزیر وایی در محل در افغانستان قیمتی دبر د پاکستان په نامه نورو هیوادونو ته صدریږي. نوموړی ټینګار کوي چې څو ځله یې د هغو قانونو فهرست له امنیتي او استخباراتي ادارو سره شریک کړي چې په غیر قانوني توګه کیندل کیږي، خو د مخنیوي لپاره یې هیڅ اقدام نه دی شوی. لیست بیشتر از صدها نفر کسانی که او را ما تثبیت کردیم که معادن به شکل غیر قانونی دارند، یک بار نه، حداقل 4-5 بار به امضای ما به ارگانهای کشفی روان شده. قانون افغانستان هم اینطور است. وقتی که شما یک قضیه را کشف میکنید، وظیفه ما اعلام اسمشان نیست. ما اسناد خود با اسمشان مکتوبا رسما به ارگانهای کشفی افغانستان فرستادیم. متاسفانه نتیجهش تا به ما معلوم نیست چون اقدام صورت نگرفته. د قانون وزارت موندنه خی چې د لوګر د مسایناک او امودریا حوزې قانونو په برخه کې شوی قراردادونه له ټولو جنجالي دي او د دغو قانونو د عملی کار پیل تر راتلونکي یوه کال پورې امکان نه لري. په هیواد کې له ټولنیزو رسنیو څخه د افراط پالنې او تبلیغاتي جګړې په توګه ګټه اخیستل کیږي. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ څیړنې ښیي چې په افغانستان کې فعالیت رهګرې ډلې له ټولنیزو رسنیو څخه په پوره توګه د خپلو اطلاعاتو د رسولو لپاره ګټه اخلي او له دې لارې د ټولنې په منځ کې خپله ایډیولوژي خپروي. اخوا د ولسي جرګې غړي اجتماعي رسنۍ د تروریستي ډلو د تبلیغاتي جګړې اسانه لار بولي او ټینګار کوي چې حکومت یې باید مخه ونیسي. ټولنیز رسنۍ چې دا مهال د اطلاع رسونې او اړیکو پاللو په مهمو سرچینو بدل شوي، له مثبتو اړخونو تر څنګ پراخ منفي عواقب هم لري. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ موندنې ښیي چې په افغانستان کې فعالې جنګیالي ډلې لکه القاعده، طالبان، داعش او نورې وسلهوالې ډلې په ټولنیزو رسنیو کې پراخ نفوذ لري او له دې لارې د ټولنې په منځ کې خپله ایډیولوژي خپروي. دغه څیړنه په آنلاین توګه د ټولنیزو رسنیو له دوه ویا فعالو کارکوونکو سره په کابل، ننګرهار، مزار او جلال آباد ښارونو کې د خبرو له لارې ترسره شوې. گروه های شبه نظامی یا نظامی مانند طالبا، حزب اسلامی و دولت اسلامی یا داعش به طور گسترده از رسانه های اجتماعی به حیث ابزار جنگ اطلاعاتی علیه دولت افغانستان و متحدان آن استفاده می کنند. په دغه څیړنه کې پر دوو ډلو تمرکز شوې. یوه یې هغه ډله ده چې له افغان حکومت سره په نظامي جګړه کې ښکیل دي، او بله ډله هغه خلک دي چې په سوله ییزه توګه د خپلو افکارو د خپرېدو هڅه کوي. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ مسؤلان وایي د څیړنو پر مهال دوی وموندله چې افغان حکومت د دا ډول تبلیغاتي جګړې او افراط پالنې پر وړاندې هیڅ ډول تګلاره نه لري. انتشار روایت های افراط گرایانه در افغانستان در حال صورت میگیره که حکومت افغانستان یا دولت افغانستان در کل فاقد یک استراتژی یا پالیسی سیستماتیک برای مبارزه با جریان افراطگرایی در افغانستان است. یعنی این ما به این خاطر میگم که این یک موضوع جداگانه از مبارزه مسلحانه یا ضد شورش در افغانستان است. یعنی هیچ نوع پالیسی سیستماتیک ما پیدا نکردیم که بتونه با این جریان ها و این روایت ها به شکل هدفمند و منظم مبارزه کنند. په ورته مهال د ولسي جرګې غړي ټولنیز رسنۍ د تروریستي ډلو د تبلیغاتي جګړې اسانه لار بولي او وایي جنګیالي ډلې له هرې ممکنې لارې څخه هڅه کوي څو د خلکو په منځ کې ځای پیدا کړي. نه تنها در افغانستان بلکې در سطح جهان
شبکه های تروریستی از امکاناتی که همه استفاده میکنن اونها هم بهره برداری خود را میکنن، مثلا استفاده کردن از ایمیل. شبکه های تروریستی از ایمیل هم استفاده میکنن، حتی از نشرات بعضی از رسانه های ماهواره ای هم استفاده میکنن. از این جهت سوء استفاده شبکه های تروریستی تنها از فضای مجازی نیست، بلکه از همه وسایلی که دولت استفاده میکنه، شهروندان استفاده میکنن و نیروهای مشروع در جامعه استفاده میکنه، شبکه های تروریستی هم متاسفانه از این امکانات استفاده میکنه. د افغانستان د استراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ افغان حکومت ته وړاندیز کوي چې له خپلو متحدینو او مدني ټولنو سره په ګډه د تروسي ډلو د تبلیغاتي جګړې د مخنیوي لپاره یوه روښانه تګلاره جوړه کړي او د دا ډول هڅو مخه ونیسي. ولسمشر غنی او پخوانی ولسمشر حامد کرزی د سیاسي چارو پر شنونکي احمد سیدی وسله وال برید خندلی. ولسمشر غنی وای حکومت ژمنه کوي چې عملان به نیسي او د قانون منګولو ته به سپاري. پخوانی ولسمشر کرزی هم پر احمد سیدی برید په کلکو ټکو غندلی او دغه برید د بیان پر ازادۍ برید بللی دی. د رازیو شمیر نورو بنسټونو او سیاستوالو دغه برید غندلی او له حکومت یې غوښتي چې دغه قضیه جدي تعقیب کړي. احمد سیدی د سه شنبې په ماښام د کابل په شهرنو سیمه کې د دوو موټر سایکل سپرو تر برید لاندې راغی او ټپي شو چې ویل کېږي اوس یې روغتیایي حالت د ډاډ وړ دی. بیا هم خراغ لاست. د روسیې ولسمشر وایي چې په سوریه کې د خپلو عملیاتو د خوندیتاب لپاره له هرې وسیلې کار اخلي. پوتین چې د ترکیې لخوا د یوې روسۍ الوتکې غورځولو غوسه کړی وایي روسیه به د خپلو بم غورځونکو الوتکو د خوندیتاب لپاره ټولې وړ لارې چارې ولټوي. روسیې د دې پیښې په غبرګون کې ترکیې ته خپل ټول ملکي هوایي الوتنې بندې کړې او ټاکل شوی د دواړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران په نږدې ورځو کې سره وګوري. سرګی لاوروف له دې وړاندې د ترکیې سفر هم لغوه کړی دی. د روسیې سناتورانو حکومت وړاندیز کړی چې د مسکو فضا پر ترکیې الوتکو بنده کړي. د ترکیې ولسمشر طیب اردوغان ویلي چې دوی له روسیې سره د تقابل نیت نه لري او صدراعظم داود غلو وایي مسکو د ترکیې دوست هیواد دی او نه غواړي چې له روسیې سره یې اړیکې ترینګلی شي. د روسیې ولسمشر ترکیې ته خبرداری ورکړی چې په سوریه کې د دغه هیواد د جنګي الوتکې رانسکورېدل به جدي پایلې ولري. ولادیمیر پوتین د ترکیې له لوري د دغې الوتکې رانسکورول له شانه په خنجر وهل بولي او وایي چې دغه الوتکه د سوریه په خاوره کې دننه د انقرې پولي ته څیرمه په یو کیلومترۍ کې پنخه شوې ده. خو د ترکیې ولسمشر د چهارشنبې په ورځ په استانبول کې یوې خبري غونډې ته وویل چې ترک ځواکونو دغه روسي الوتکه د خپل امنیت او په سوریه کې د خپلو وروڼو له حق څخه د دفاع په موخه رانسکوره کړې ده. رجب طیب اردوغان وایي دغه الوتکه د ترکیې په هوایي حریم کې ویشتل شوې، وروسته د سوریه په خاوره کې لویدلې او یو شمېر ټوټې د ترکیې په خاوره کې هم لویدلې دي چې له امله یې دوه ترکان ټپیان شوي دي. موږ د دغه پیښې د سختولو لپاره کوم قصد نه لرو. موږ یوازې له خپل امنیت او په سوریه کې د خپلو وروڼو له حق څخه دفاع کړې. په همدې حال کې د امریکا ولسمشر باراک اوباما له خپل فرانسوي سیال فرانسوا اولاند سره وړمه ورځ په سپینه ماڼۍ کې د خبرو پر مهال وویل ترکیه لکه بل هر هیواد له خپل هوایي حریم او ځمکنۍ بشپړتیا څخه د دفاع حق لري. زما په اند زموږ لپاره اوس دا ډیره مهمه ده چې دا ډاډ ترلاسه کړو چې ترکیه او روسیه چې اوس مهال یو له بل سره په ستونزه کې واقع شوي هغه څه ترلاسه کړي چې په رښتیا ترسره شوي دي او باید په دې اړه د هر ډول ستونزې د رامنځته کېدو مخنیوی وشي. په ورته مهال چین هم دغه پیښې سخت اندېښمن کړی او په دې اړه یې د وضاحت لپاره د زیاتو جزئیاتو غوښتنه کړې. په فرانسه کې د روسیې سفیر وایي د دغه الوتکې یو پیلوټ په سوریه کې د دمشق او مسکو د ګډو ځواکونو له خوا ژغورل شوی او بل هغه د الوتکې د لویدو پر مهال وژل شوی دی. ترک ځواکونه دغه روسیې الوتکه په داسې مهال نسکوروي چې څو اونۍ وړاندې هم روسیې الوتکې د ترکیې هوایي حریم ته دننه شوې او د ترکیې تر څنګ د ناټو کلک غبرګونونه راوپارول. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تاسو ته ښه وخت.